بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر فضل ربانی دی. زه په LRH کې د اسسټنټ پروفیسر سایکیټري کار کوم. ډاکټر صاحب دا راته ووایه عموما خلک یا په ګاډي کې کښېني شیشې بندې شي یا ورته دا احساس وشي چې یاره دا به زما په کنټرول کې دی چې زه کلاو کړم هغه د کمرې وي که د کوټې وي که دا څه وي د ساډوبي شانتې پرې راشي او ډېر عجیبه کیفیت شي یا په لفټ سو د دې څه وجوهات دي دا خلکو ته ولې کېږي؟ دا خو جي څنګه چې تاسو ووایئ چې دا خلکو باندې ساه ډوبي راځي، ساه یې ډوبېږي، داسې کمره چې بنده شي هغې کې یره محسوسوي، نو دا موږ سایکیټري کې چې کوم دي انزایټي ډسارډرز دننه دا راځي. هغې کې بیا ډېر قسمونه وي، د هغې دوه درې قسمونه دي. یو جنرلایزډ انزایټي ډسارډر دی، یو فوبیک انزایټي ډسارډر دی، یو پینیک ډسارډر دی. دا تاسو چې کوم علامات وویل نو دا په فوبیک انزایټي ډسارډر کې راځي. جنرلایز انزایټي خو دا وي چې د هغې څه وجه معلومه نه وي او هسې سړي ته یره محسوسېږي، زړه یې درزېږي، بدن یې رپېږي. دې ته موږ فري فلوټینګ انزایټي وایو. او دا فوبیک انزایټي ډسارډر چې نو دې کې څه خاص سټیمولس وي، څه خاص شي نه د دې یره کېږي. او دا چې کوم دا بندو کمرو نه یا لفټ نه یا داسې هایټس نه د بعضې خلکو یرې کېږي نو دې ته موږ ایګورافوبیا وایو. ایګورافوبیا دې ته وایي چې هغې کې داسې یو کنډیشن په مریض راشي چې د هغې نه د ده د یرې لاره نه وي، نو هغې باندې دته پلپیټیشن سټارټ شي، ساه یې بندېږي، مرۍ کې غوټه محسوسېږي. د دې بیا علامات چې دي نو یو ذهن باندې او یو بدني علامات دي. ذهن باندې دا دی چې 24 ګنټې د ده په ذهن کې یو یره غوندې وي او بل ګډوډ خوبونه ویني. بدني علامات دا دي، دې کې مینلی انزایټي ډسارډرز چې نو دې کې یو نروس سسټم یو برانچ دی اټونامیک نروس سسټم هغه سټیمولیټ شي، نو د هغې بیا د بدن په هر یو سسټم باندې په هارټ باندې د هغې افیکټ وي، په سټمک باندې وي، په نروس سسټم باندې وي، نو هغه دا ټولې سسټم یې هغې سره افیکټ شي. هغې کې بیا دا خلک چې کوم دي دې ته زیاتتر چې کوم دماغي علامات وي نو هغې کې دا یره وي، خوبونه ګډوډ ویني، او جسماني چې کوم وي نو د دې د زړه رفتار ډېر زیات وي، خولې پې ډېرې راځي، ګبراهټ وي او خېټه یې خرابېږي، ډایریا وي ورته. دې نه علاوه چې کوم دی نو د دې د جسم چې کوم دا پټۍ دي دې کې کچاو محسوسېږي، دې ته بدن یې ستړی ستړی کېږي او خلکو سره بعضې خلکو ته ورسره ډپریشن هم راشي. کم خلکو ته چې انزایټي وي نو په هغې کې تقریبا 50% چانس وي چې دې ته ډپریشن هم وشي. او دا بیماري چې کوم ده نو دا په 10 کسانو کې یو کس ته په ژوند کې خامخا کېږي. د دې وجوهات چې دي نو ټولو نه غټ وجوهات خو دا دی چې موروثي وي، لکه جینیټک وي. دویم دا دی چې په دې دماغو کې بعضې څه کیمیکلز وي، د هغې کموالی راشي، لکه نور اډرینالین شو، سیروټونین شو، د دې کمی راشي نو هغې سره کېږي. دویم دا دی چې سوشل فیکټرز وي، هغې کې ټراما شوه، لکه چایلډهوډ کې څه مطلب دا دی پیرنټس ورسره ټکني ډېر سختي ورسره کوي یا څه ابیوز وشي ماشوم سره نو هغه بیا لیټر آن هغه ته هغه انزایټي بار بار کېږي. دې نه علاوه څه اکسیډنټس وشي، څه داسې میجر اکسیډنټس او دی پکې پاتې شي، نور خلک پکې دغه شي، بیا هم چې دی کله هغه شی ویني نو دته هغه انزایټي بار بار کېږي. او فاینانشل کنډیشن شو، دې نه علاوه څه ورک پلیس کې څه داسې دته څه مسلې راشي، باسز سره مطلب دا دی چې کار نشي کولی، نو دا مختلف د دې وجوهات دي. ډاکټر صاحب د داسې مریض د څه پکار دی، د هغې څه علاج دی او هغې کم لیول باندې کم قسم ډاکټر سره رجوع کولی شي؟ د دې علاج چې دی نو دا په دوه حصو کې. لومبنی چې کوم دی نو سایکولوژیکل ټریټمنټ دی او یو دی د دوایانو علاج دی. دې کې چې مریض موږ ته راشي موږ اول هغه اسیس کړو، د هغې سیویریټي وګورو چې یاره دا معمولي نوعیت بیماري ده که نه ډېره زیاته ده. نو که معمولي نوعیت وي نو هغه
هغې ته موږ بس صرف سایکوتراپي د هغې دپاره موږ سره سایکالوجست دي، هغې کې مختلف هغې ته بیا ایکسرسایزز ښیي، هغې کې CBT ده، مسل ریلیکسیشن دی، بریثینګ ایکسرسایزز دي. نو هغې سره تقریبا 2/3 مریضان چې دي نو هغه دې سره هم دغه شي. په دوايانو کې چې دی ټولو نه زیات چې کوم زموږ په دې سوسایټۍ کې دي چې خلک پکې یو دوایي استعمالي هغې ته بنزوډایزپین وایي، لکه دا الپرزولام شو، لیکزوټینل وغیره شو. دا خلک چې دي نو دی زیاتر د دې جسمانی دی کې علامات وي، د دې خېټه خرابوي، نو اکثر دی کې هغه د اویرنس د کمۍ د وجې نه دی دا خلک بیا ګیسټروانټرالوجسټ ته لاړ شي، GPs ته لاړ شي، هغوی ورته دا ګډې دغه دوايانې ورکوي، د معدې دوايانې. هغه د دې د وجې نه چې دا مریضان څومره ډیلی کېږي نو د دې د علاج هغه دوراني هم زیاتېږي او بیماري هم زیاته وي او بیا ډېر زیاته خرچه پرې راځي د مریض. نو دا او نو دا بنزوډایزپین کومه دوایي چې ده نو دا لکه دې کې شروع کې موږ ورکوو، خو دا د 2-3 هفتو نه زیات نه ورکوو، ځکه چې دې سره د دې مثال د نشې دی. څنګه چې خلک چرس کی یا پوډرز کی نو داسې بیا په دې دوایي باندې عادت شي نو دی بیا ټول عمر هغه استعمالوي او دا بذات خود بیا یو غټه بیماری جوړه شي چې دغه نه بیا چې مریض ځان خلاصوي نو ډېر زیات هغه غریب وکړي. دې سره ورسره چې اوس کومې بیا انټي ډپریسنټ کوم چې نوې راغلي دي هغې ته موږ SSRIs وایو، نو هغه دوایي بیا په لانګ ټرم کې چې ده نو دې مریضانو دپاره ډېره ښه. دویم دا دی چې کوم فیزیشنز دي یا نور خلک دي نو دی ورته اپټیمل ډوز نه ورکوي، لکه سب تھراپیوټیک ډوز ورکوي، هغې سره د دې هغه بیماري چې ده نو نه ټیکېږي. دې نه علاوه چې کوم دی دوایي او سایکوتراپي چې دا دواړه کمباین شي نو د دې اثرات ډېر ښه د مریض دپاره. نو موږ زیاتر سایکوتراپي فرست لاین دی او دې نه علاوه بیا میډیکیشنز دي. دې کې بیا دا مسلې راځي چې بعضې خلک د په یو کور کې یو مریض وي، هغه چېرته سایکیټرسټ ته تلي او هغوی ورته څه دوایي لیکلي، هغې سره هغه ټیک شوي، نو دی بیا د خپل مریض ته د ځان نه ډاکټر جوړ کړي او چې یاره دا دوایي به په دې باندې هم ښه راځي، نو هغه سیلف میډیکیشن کوي. دې کې بعضې دوایانې دي چې د هغې ډېر ډینجرس سایډ افیکټس وي، هغه دې ته پته ني، نو د هغې د وجې نه ډېر نقصانات دې مریض ته رسېدی شي. نو دا زما خلکو ته دا خواست دی چې دا یې اوایډ کوي چې دا سیلف میډیکیشن نه کوي.